چاچیو اسو ساتلو اس او پدی نیت باندے چدب پدی باندے جہاد کم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی ددغ اس گیا خوڑل ددغ اس میتے دے کول ددغ اس خشنی دب د قیامت پورد اللہ پاک جل جلالہ ددغ اس ساتن کی پنے کو اعمالو کی تلی د قیامت پورد باندے اس تے موٹر ساتلے دا موٹر او دا وای چې ان شاء الله زو په دې جهاد کوم نو لاسو مته لونه چې پکې اچوي کنه ان شاء الله او دا واغانې پکې اچوي نو بیا به ان شاء الله د دې مجر ملاويږي ها استه وساتلو او دا نیت ته چې زو په دې جهاد کوم جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي فإن شبعه ورئه د دې غیا خوړل اے غسوم بوسونه چې وته خوشته وي او دې هغه میته دې سومه میته دې چې کړی وي او سومه خاصنې کړی وي دا ټول به الله پاک جل جلاله د قیامت پر رض راجم کی او د دې اساتن کی پنی کو اعمالو کې پتلا کې ورته واچوي رونو جهاد ډېر لوی شی ده کله چې مسلمان جهاد کولو کنه نو انگریز به ستا په خپو کې به پروتو خو نن مسلمان جهاد پریښی ده ځکه مسلمان داسې سرو خوړلی ده ښه او ځکه ته څوک یریږي مخکینو آیاتونو کې الله پاک جل جلاله د مؤمنانو چې کم خالصه مؤمنانو د هغې بیانو فرمایلو چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره میدان جهاد ته غزوه تبوک ته لاړل او د دروغو عذرونه نه پیش کول او نه یې دروغو اجازتونه غوښتل بلکې چې کم خالصه مؤمنانو پا اللہ پاک جل جلالہ باندې مینو او دی هغوی په مهربان رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبارک باندې مینو نو هغوی رخصتونه نه غوښتل بلکې چې کله جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د مانځه نه پس د جهاد اعلان وفرمایلو چې هلکه ګورې تبوک لزان تیار کئ جهاد لزان تیار کئ کم چې مؤمنانو هغه یې خپلې سورلۍ تیارولې او تورې سپا کولې او کم چې د جنگ اسباب ورسره موجود و هغه ټولې سپا کول او تیارولې په دغې حالاتو کې چې کله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک اعلان فرمایلو نو ګوره دومره سخت اعلان فرمایلو او دا او فرمایل چې کم دلته کې موجود یی او کم خلق دلته کې نه دي زما دا اعلان ګوره هغوی ته ورسوئ ځکه د مسلمانانو سخته مقابله ده د کافرانو سره او چې یو قسم ګوره پاتې نه شئ سوا د عذر نه نو ټول مؤمنان هغوی راپاسیدل او اسباب تیارول د جنگ سورلینې تیارولې تورې سپا کولې او تیره کولې او کم چې د اسباب جنگ و هغه ټولې تیارول په دغې کې او پیغمبر علیه السلام مبارک ګورې اعلان د مانځه نه پس کړی و علما کرام فرمایي د پیغمبر علیه السلام مبارک په زمانه کې چاته دا حالت پہ نہ شرات لے چی اگر دا جمع نہ پاتے شوے وے زمانگ دا منزونو سا حالت تا اگر دا جمع نہ پاتے کی دل اگر با ہر حالت کے دا خوخوا چی زمانگ منز پا مسجد نبوی شریف کے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پسے دی اگر پا مبارک اقتداء کی منز کو نو ہر سڑے با جمعات ترات لو
او اقتداء به پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پس کولا او د یو مزنبم نو غایب او مونږ به منځونو څه حالت ترنو مونږ خو اول بعد مسلمانان الله پاک ته معافي کوي منځونه کوي نه او چې کوي نو څه مونځ کوو د جمع پابند نه یو د جمعات پابند نه یو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چې کله دا اعلان فرمایلو نو وی فرمایل وی ګوره دا اعلان ټولو ته ورسوي چې کله دا اعلان وشو پدې کې منافقان راغل او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته د دروغ او عذرونه شروع کړل چا وې سیب غلام می تختیدلې ده او د کار کولو کور کې څوک نشته نو زه به ویده پاتې شم چا یوه بانه د دروغو جوړه کا چا بله بانه جوړه کا او د میدان جهاد نه پاتې شول الله پاک جل جلاله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته وفرمایل چې تاسو کله د جهاد اعلانو کو او دی در سرت لے نو څنګه چې مؤمنانو تیاری کولا دا کرنګه بده منافقانو هم تیاری کړي و خو له دا د جنگ لزینا او دی الله پاک جل جلاله نه غواړي چې دی میدان جهاد تلار شي او خدای پاک جل شانه ورته او فرمایل وقیل اقعدوا مع القاعدین چې کینی کم خلق چې په ناستی هغه سره کینی یعنی د تاسو جنگ تتللوم ګوره سو سودمن نه دي د مسلمانانو لپاره او یقینا چې منافقانو دا طریقه کوله چې په لارې به روانو نو یو بل به منافق سره یوځای شو او د مسلمانانو په منځ کې به اختلاف پیدا کولو لپاره داسې خبره وکړه چې مؤمنانو کې اختلاف پیدا شي مؤمنان د جنگ نه رستو شي نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تا دغه ټیم کې منافقان راغل او دروغ او عذرونه شروع کل پیغمبر علیه السلام مبارک ورته اجازت کولو چې ځی اوس لاړ شئ بیا به پته لګي نو خدای پاک جل شانه دغه طرف ته اشاره فرمایلې ده بسم الله الرحمن الرحیم انما يستأذنك الذين الله پاک جل جلاله فرمائی پخ خبر دادا چی اجازت غواړي دتانا هغه کسان لا يؤمنون بالله واليوم الاخر چا غي ایمان نلری په الله پاک جل جلاله باندې واليوم الاخر او په ورځ د اخرت باندې ایمان لری ځکه خو تاسو سره میدان جهاد ته نه دي امام بخاری رحمت الله علیه یو حدیث مبارک ذکر کړی را جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای من احتبس فرسن چاچیو اسو ساتلو اس او پدی نیت باندی چې دب پدی باندی جهاد کوم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای ددغ اس گیا خوړل ددغ اس میته کول ددغ اس خشنی دا به د قیامت پر ورځ الله پاک جل جلاله د دغې اس ساتونکي په نیکو اعمالو کې تلی د قیامت پر ورځ باندې اوس ته موټر ساتلی ده موټر او دا وایي چې انشاءالله زه به په دې جهاد کوم نو دا څومره تیلونه چې په کې اچوي که نه انشاءالله او دا واګانې په کې اچوي نو بیا به انشاءالله د دې مجر میلاویږي ښه اس ته وساتلو او دا نیت دی چې زه به په دې جهاد کوم جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي فإن شبعه ورئه د دې گیا خوړل اے هغه څومره بسونه چې ورته خوشته وي او د هغې میتې دی څومره میتې دی چې کړي وي او څومره خاشڼې کړي وي دا ټول به الله پاک جل جلاله د قیامت پر ورځ راجمع کی او د دې اس ساتونکي په نیکو اعمالو کې په تله کې به ورته واچوي
رونو جهاد ډېر لوی شی ده. کله چې مسلمان جهاد کولو که نه، نو انګریز به ستا په خپو کې به پروت و، خو نن مسلمان جهاد پریښی ده. ځکه مسلمان داسې سر وخوړلی ده ښه، او ځکه ته څوک یریږي نه. انما یستاذنک الذین یقینا، خبر ادا ده بللا، اجازت غواړي د تاسونا هغه کسانو، لا یؤمنون بالله، چې ایمان نه لري په الله پاک جل جلاله باندې، والیوم الآخر، او په ورځ د آخرت باندې، ورتابت قلوبهم، او په شک کې پرېوتې دي زړونه د دوی، یعنې د دوی په زړونو کې شک ته، فهم فی ریبهم یترددون. الله پاک جل جلاله فرمائی پس دیب پدغی اخپل شک سرگردان ویوم، ولو اراد الخروج، الله پاک جل جلاله فرمائی کو چری ددی اراده و ددی منافقانو میدان جهاد تتللو، دی میدان جهاد تتللی، دی غزب تبوک تدان تیارولی، ولو اراد الخروج، کچری ددی اراد و دو تلو د جهاد د پارا، لا عدو له عدوتن، نو دی بو ضرور تیاره کرده و د سامان تیاره ولو، سامان بی تیار کرده و جهاد دی پارا، ولكن كره اللهم بعاثهم، لیکن الله پاک جل جلاله ناخواه گنی دیدی پاسی دلو دردل جهاد دپارا. الله پاک جل جلاله نغختل چی دی غزو تبوک تلارشیم، فثبتهم، پس الله پاک جل جلاله یو دی بنکل، وقیل قعدو مع القاعدین، او اویل شور تا تکوینی طور بانی چکی نی دناستو خلق سرام. کم خلق چې معذور دی و جهاد ته نشي تلی، بس تاسو هم کینئ هغوی سره، تاسو هم جهاد ته نه ځئ. صدق الله العظیم. اللهم ربنا آتنا